السلام علیکم ګرانو پښتنو ملګرو، امید لرم چې تاسو ټول به ښه روغ او جوړ یاستئ. ګرانو ملګرو، سره کوم چې تاسو ولیدل چې 2019 چې کوم هغه په خیر تیر سو او اوس کوم د 2020 روان ده او نن دوم تاریخ ده. ما کوشش کول چې دا ویډیو مخکې جوړ کړم په اول تاریخ باندې، خو پروا نشته. نن به تاسو ته 12 طریقې دروخم چې له هغه نه موږ په 2020 کې ډېر روپۍ ګټلای سو. خلک خو مثال دا کوشش کوي، پښتانه ورنه بیا هم زیات چې هغه غواړي چې آنلاین روپۍ د اسانه ګټل کېږي، خالی موبایل به استعمالو او موږ به روپۍ ګټو. نه، داسې بالکل نه ده. کوشش وکړئ، محنت وکړئ، بیا به ته په آنلاین روپۍ ګټې. نو تاسو به لیدلی چې په 2019 کې تاسو ډېر پلانونه کړي وي. مثال تاسو به چینل جوړ کړم، یو چا به چینل جوړ کړی وي، ډېرو خلکو به ویب سایټونه جوړ کړي، ډېرو خلکو اپلیکیشن جوړ کړي چې موږ به روپۍ ځینې وګټو. خو هغه به یو څه ناکامه سوي وي، لا به یې کوشش پوره نه وي کړی، لا به یې سم وخت نه وي ورکړی او دوی ناکامه سوي دي. خو په 2020 کې به انشاءالله موږ داسې پلانونه نیسو په خپل ذهن کې، په خپل مایند کې، چې مثال موږ په 2020 کې څه د رقم کارونه وکړو چې له هغه نه موږ زیاتې او زیات روپۍ وګټو. نو آنلاین سره کوم موږ غږیږو، موږ آنلاین کې غږیږو، موږ په موبایل کې غږیږو. د ما چینل چې کوم ده هغه ده د آنلاین کارو لپاره، صحیح ده. نو موږ کوم خبر چې هغه به آنلاین کار لپاره وي. نو آنلاین موږ څه رقم په 2020 کې روپۍ وګټو. کوم دوه کارونه چې هغه په 2019 کې په اول کې ول او په 2020 کې هم زما په خیال په اول کې چې په اول کې له هغو شیانو چې خلک ډېر روپۍ ګټي آنلاین بزنس کې، آنلاین مارکیټینګ کې، سوشل مارکیټینګ خلکو ته وایي. دوه شیان دي، یو د ویډیوګرافي او یو د سوشل مارکیټینګ، صحیح ده. سوشل میډیا مارکیټینګ ورته ویل کېږي او یو ته ویل کېږي ویډیوګرافي. نو اوس اول تاسو ضرورت چې ویډیوګرافي څه شی ده. ویډیوګرافي که تاسو خپل فیسبوک، واتس اپ، مسنجر، هر سوشل میډیا ویب سایټ کې تاسو خلاص کړئ، که یوټیوب یې کار شي، په هغه کې تاسو ویډیو وینئ، تاسو ویډیو ګورئ. ولې نن سبا خلک ویډیو زیات کتل کېږي؟ مخکې به ول خلکو به اخبارونه، نیوز پیپر اورېدل، کتل، خبرې به اورېدلې، لا به یې لولولې، او بیا د هغه بعد مثال پوسټونه رالو، ویب سایټونه رالو، خط به لیکلی و، خلکو به خط لولول سره تر پای نه بیا به خبر پیدو. خو نن سبا ډېر کار اسانه ده. نن سبا ویډیو، زه له تا نه پوښتنه کوم، دا کوم چې ته ویډیو ګورې، زه له تا نه پوښتنه کوم که تا ته دوه شیان په لاس کې درکړل سي، یو کتاب او یو ویډیو په موبایل کې، نو تاسو به کوم شی زیات خوښوئ چې ویې ګورئ، لا یې ولولوئ؟ معلومه خبره ده چې تاسو ته به موبایل کې ویډیو کې به تاسو ته ویډیو خوند درکوي چې ویډیو باندې موږ زر په شي پیژو او زر په هغه شي باندې موږ پوه کوم چې په کتاب کې په کتاب په شي باندې موږ زر نه پیژو. دا وجه ده چې نن په یوټیوب کې دومره خلک راځي او خلک له خپل کوم شان چې دوی زده کړي هغه خلک ورسره شیر کوي. معلمانو چینل جوړې کړي، دغه رقم نورو خلکو چې څه شی زده یي په هغه باندې نن سبا خلک چینل جوړوي. نو اول کوم شی چې ده په 2020 کې باید موږ په دغه باندې غور وکړو او فکر وکړو چې ویډیوګرافي باید موږ زده کړو. ویډیوګرافي مشکله کار نه ده. دا زه استاد سره ویډیو باندې تاسو سره غږېږم، دغه داسې نه زما ګډ ورځ په ځای کړې، ما فقط په دغه باندې 40 لا 50 منټه ورکړي دي، په هغه کې ما ویډیو جوړه کړې هم ده، ایډیټ کړې هم ده او تاسو ته مې په یوټیوب کې اپلوډ کړې هم ده. دغه باندې دومره وخت ما نه راوتلی، صحیح ده. خو بیرته هم زه تاسو ته وایم چې ویډیوګرافي ډېر ضرور شی ده، باید موږ ویډیوګرافي زده کړو. ویډیوګرافي نوم چې کوم ده هغه چې به پښتانه ډېر هغه سې اریټیټ چې مطلب دوی ته به خوند نه کړي ورسې دا ویډیوګرافي باید څه شی ده. ویډیوګرافي مطلب ویډیو جوړول، ویډیو کړل. اوس ویډیو کړل خو ډېر قسمه وي، یو رقم داسې ویډیو راځي چې کومه، یو رقم مثال د یو جي ویډیو کړلی، د یو بل شي ویډیو کړی، دغه ته ویډیوګرافي ویل کېږي. او دا ویډیوګرافي موږ کولی شو، هر څوک کوم سړی چې موبایل یا کیمره لري، داسې مه وایئ چې زه نه شم کړی، ما چې کوم موبایل نشته، کړای یې شئ، هر څوک یې کړای شي. چې زه یې کولی شم، تاسو هم کولی شئ، تاسو هم دغه رقم انسانان یاستئ، دغه رقم پښتانه یاستئ. زه به انشاءالله تاسو ته ویډیوګرافي ډېره زر زده کړم. خو د دغې ویډیو ټارګېټ لایکونه موږ کېدو 500. ما مخته هم په یوه شي باندې 500 لایکونه ایښي ول، خو هغه 500 پوره نه سو، نو مې هغه کورس چې کوم هغه ما کینسله کړل. نن چې له تاسو سره دغه ما وعده ده که خیر وکړه په دغه ویډیو باندې 500 لایکونه پوره سي، که تاسو 500 لایکونه په دغه ویډیو ورکړئ، نو به انشاءالله تاسو ته زه د ویډیوګرافي پوره کورس په یوټیوب کې پرې دروښیم. څه رقم موږ ویډیو جوړوو، څه رقم موږ ایډیټ کوو. جوړول خو اسانه ده، ایډیټ کېدا یې مشکل هم ده لږ، او ایډیټ کېدا چې ښه ایډیټ وي خلک یې بیا ګوري. خیر دا خو ځان ته شو. دوم چې کوم ده میډیا، سوشل میډیا مارکیټینګ، دغه نوم چې پښتانه واوري نو بس پې پوه شي دا څه شی ده. خو انشاءالله زه به پې پوه کړم چې سوشل میډیا مارکیټینګ څه ته وایي
او د څه لپاره یې موږ استعمالوو. سوشل میډیا مارکیټینګ یعنی موږ یو ویب سایټ لرو، موږ یو پیج لرو، موږ یو فیسبوک آی ډي لرو، موږ انسټاګرام آی ډي لرو، موږ انسټاګرام پیج لرو، موږ یوټیوب چینل لرو. او د هغه بعد سوشل میډیا مارکیټینګ هلته کېږي که ته د یو چا یو شی پروموټ کړې، یعنی که زموږ یو پیج وي، زموږ یو ویب سایټ وي، په هغه کې موږ د یو سړي د یو بزنس ایډ کې ورکو، یعنی اعلانات کې ورکو، بیا مثال موږ باندې موږ ته هغه خلک روپۍ راکوي او موږ روپۍ ګټو. اوس نن سبا امازون تاسو پېژنئ څومره غټ ویب سایټ، میلیون بلیون خلک بزنس اپ کې کوي او خلک آنلاین شارج نه کوي. امازون خو تاسو نوم اورېدلی وي امازون، خو د امازون چې خلک په پاکستان کې ناست دي هغه روپۍ ګټي، خلک په پاکستان کې ناست دي له امازون نه روپۍ ګټي. تاسو فکر وکړئ دا څه رقم کېږي، دا به څه رقم روپۍ ګټي. دا داسې نه رسي مثال د امازون کې شیان خرڅوي، لا په امازون کې شیان اخلي. د خپل منځ کې یو بل کار کېږي، افیلیټ مارکیټینګ ورته ویل کېږي، چې هغه موږ کو او هغه څه رقم کېږي. افیلیټ مارکیټینګ باندې ما مخته ویډیو جوړه کړې ده، کېدای شي تاسو کتلې وي. افیلیټ مارکیټینګ دغه ته وایي چې مثال زه د تا شی بل چاته ورخرڅ کړم، یعنی که د تا یو دکان وي د موبایل او تاسو موبایل خرڅوئ، آنلاین مې ورکړی وي، په دکان کې هم خرڅوئ، آنلاین مې په امازون کې ورکړی وي، لا مې په دراس کې ورکړی وي چې دغه موبایل زه خرڅوم په دومره روپۍ باندې. زه رالم ما د تا د موبایل کوم لینک چې د هغه لینک ما را کاپي کو، په خپل ویب سایټ کې مې ولګول، په خپل یوټیوب ویډیو کې مې وویل چې مثال دغه جا چې موبایل واخلئ، په خپل پیج کې مې ورکړو، په خپل آی ډي کې مې ورکړو. دغه ته ویل کېږي افیلیټ مارکیټینګ. نو په 2019 کې ویډیوګرافي او افیلیټ مارکیټینګ یعنی سوشل میډیا مارکیټینګ ته ویل کېږي. دغو دوه ډېر روپۍ ګټلې دي. کوم خلک چې په دغو دوه باندې کار کوي او د دواړو کار اسانه ده، څه مشکله کار نه ده. انشاءالله زه به تاسو ته دواړه در زده کړم. که تاسو په دغه ویډیو باندې 500 لایکونه ورکړئ، 500 لایکونه مطلب دغه نه دی چې مثال زه لایک کوم ما ته روپۍ راسي. 500 مطلب مې دغه ده چې که 500 نفر وغواړي په 2020 کې چې دوی ویډیوګرافي زده کړي یا افیلیټ مارکیټینګ سوشل میډیا مارکیټینګ زده کړي، نو انشاءالله تعالی زه به دوی ته دغو 500 نفرو ته به انشاءالله تعالی زه آنلاین په یوټیوب کې ویډیو جوړوم. سپیشل هغو خلکو ته کوم چې ما ویډیو لایک کړه 500 لایکونه ورسېږي، دا خو یو درته وایم که تر 500 نه یو لایک هم کم و زه یې نه جوړوم. ولې زه چې یو نفر معلوم کړم چې مثال دومره نفر ما ویډیو وګوري او هغه به یو شی له ما نه زده کړي، نو بیا به انشاءالله تاسو ته ویډیوګرافي یعنی ویډیو ایډیټینګ در زده کړم. او دا ایډیټینګ په موبایل کې تاسو در زده کړم. ولې نن سبا پښتنو چې کمپیوټر یې نشته، کمپیوټر اخیستل هم اسانه کار نه ده، کمپیوټر ساخې روپۍ پې خرڅېږي، نو زه به دا په موبایل کې در وکړم. دا د ما کومه ویډیو تاسو وینئ دا ما په موبایل کې جوړه کړې ده. که ستاسو زړه مني او که یې نه مني، خو انشاءالله داسې ویډیو ایډیټینګ به تاسو در وکړم لکه تاسو چې کومه د ما ویډیو ایډیټینګ وینئ. نو ګران ملګرو دغه دوه کاره په 2020 کې ضروري دي چې موږ یې زده کړو. انشاءالله تعالی دغه باوجود به موږ نور شیان در زده کړم په ما په چینل کې. که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړی، چینل سبسکرایب کړئ چې داسې نورې خوندورې ویډیو هم تاسو ته په ټایم در ورسېږي. ډېره ډېره مننه.